اجازه تا د دالان لرګي اخوده شي گاونډي د گاونډي په دیوال باندې بغیر د اجازه تا د دالان لرګي اخوده شي ولي اخوده شي د گاونډي په گاونډي حق ډیر دی گاونډي د گاونډي په دیوال کې میخ د لاټین د پارا د کپڑے د پارا وهلې شي ولي شي حق په ډیر دی نقصان بنا ورکی گاونڈی دا گاونڈی دا لور خور بدا سے خیال ساتی لگا دا خپل لور خور چی خیال ساتی پوئی گئے کنا پوئی گئے گاونڈی چی دا جخ گاونڈی دا لور خور سر غلط کار کو غلط کار حس کل با کار نرے اللہ فرمی ولا تقربو زنا انہو کان فاہشا زنا دون بدترین عمل دے چی دیتا نزدیکی گم ما خوکا دا گاونڈی لور خور سر دے بدا ملوکو بے عین ہی تا دے لکہ دا خپل لور و خور سر بدا ملوکو گاونڈی دا گاونڈی نا پا من کے اراتا ہوا ہے کبر پہ کئی کپے نہ کئی بنی تا وطوی کنوی اس ور پسی دا گاونڈی نا لگ روزا سلورم نمبر سٹیپ